د کابل کندهار لویه لار چې د کلونو جګړو او نه پاملرنې له امله یې ډیری برخه ویجاړه شوې وه، د ټولګټو چارو وزارت لخوا یې اوس مهال د بیا رغونې چارې په 14 برخو کې په چټکۍ سره روانې دي. د دغه وزارت ویان محمد اشرف حقشناس وایي د کابل کندهار د 480 متره سړک د بیا رغونې چارې تر ډیره رخیدلي او په نږدې راتلونکي کې به بشپړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. ټولګټو وزارت د کابل کندهار لویې لارې د 480 کیلومتر سړک د اساسي بیا رغونې کار په 14 برخو کې پیل کړی چې دا مهال رغنیزې چارې په بیلابیلو برخو کې په چټکۍ سره جریان لري. محمد اشرف حقشناس وایي د کابل کندهار په لویه لار کې د 1800 پایو او 48 لویو پلونو د بیا رغونې چارې هم شامل دي. نوموړی دغه راز زیاتوي د یادې لویې لارې په جوړېدو سره به خلکو ته په تګ راتګ کې ګڼې اسانتیاوې برابرې شي. په دغه پروژه کې د 1800 پایو څخه د ډیرو پلګوټو او 48 لوی پلونو د ترمیم او بیا رغونې کار هم شامل دی. دغه راز د ټولګټو وزارت د کندهار روزګان لویې لارې او معروف ارغستان سړک د رغونې کار له خصوصي سکتور سره قرارداد کړی چې دا مهال کاري بهیر په چټکۍ سره جریان لري. د کابل کندهار لویه لاره شاوخوا 480 کیلومتره اوږدوالی لري او د افغانستان تر ټولو لوی 2 ښارونه کابل کندهار د میدان ښار، غزني او زابل له لارې له یو بل سره نښلوي.